انا دیو کله لری دی شکر دینل میا غیارم خاتمه شچ پختانه کلر دیو قبر دیو دی ا غره دین علاوه د شهباز پرندو ټولنه د ټول ملګرو د غم بیر زیات مننه کوم زبر په خبرو بیخینه پویګم ا داسې ده چې زما ملګری اکثر ماته وي ته د شعر تشریح هم خپل مکوا زور تم چولې نو ته په شعر هم نه کوي نو دا داسې ده بہرحال شعرونه به درته شریک کوم چې ځواب صاحب یو بله خبره وکړه چې منصور دی خو لا په دار شوی نه دی نو هغه ته یو شعر ویمه چې دا کمزوري د زمانې د ګرانه دا کمزوري د زمانې د ګرانه منصور تیار دی خو دار نه دی تیار ختم شو ها دا څه ده چې نن نه یو سلور پنځه کال مخکې زه افغانستان ته راتلم بیا خو راونه رسیدلم ما یو نظم را شروع کړو او بیا ما قشانتي پرېښې او چې کله راتلم نو پرون مې په دې لاره باندې ولیکو ازم چې هغه در سره شریک کوم ترنم کے بدل سرخی لکھم دیو ملگری بار بار ترنم یب پجڑا سر پجڑا سر پپے خور باندرا واڑے دما پجڑا سر پپے خور باندرا واڑے دما سورے سورے یا پدڑ سورے پخڑ خیبر باندرا واڑے دما زما پدڑا باندی کابل وری دا مان تور خم بلا سوالو نکول ما ویل زما کمزړه ما ویل زما کمزړه لکشان قرار بیا مومي دړنګي دلو دیوالو نو سر اوجاړ ما ما ویل زما چې ادا کړم د وطن قرض نه د بابا غانو د قبرونو سرو جړما نہ دردم دردم پپر هر باندې راوړلې دما دار مانونو پلخ کر باندې راوړلې دما زما پدلا باندې کابل ورید مان تور خما بلا سوالو نکول بل بند شي هغي ويل رات چ سوال در تکوم مزا داستا دزړه جلال آباد تلارخین دلا هغي پلار کی بمنا دما کی جړلې هغي ويل د وحشت سترګه خمړین دلای نزد حقی بہر نظر باندی روا اولی زمائے نزد حقی بہر نظر باندی روا اولی زمائے یہ زمید ناوی پسادر باندی روا اولی زمائے زدہ کی پہر نظر باندرا واولی دمائے یزم دناوی پسازر باندرا واولی دمائے زما پدڑا باندی کابل ورد مان تورخم بلا سوالو نکول
ماوی غختی پتور خم چی دیو سنگ بوی خدای چی جون بای اوست نصر وانوی کنا ماوی لازم چی وساوی نمه غا کوچی چی بدر ٹک ٹوڑ ڈیلا وسا ہم پار مانوی کنا نہ سملے ونے پو اشنا گھر باندھ راوڑے دما سملے ونے پو اشنا گھر باندھ راوڑے دما خدر پدر پو ارے در باندھ راوڑے دما زما پدڑا باندھ کا بلورے د مان تور خم بلا سوالو نکول مان تور خم بلا سوالو نکول چی پتور خم باندی راو اولی دمیل دمشم دشم لورو پختنو منمی اولی دلا چی پتور خم باندی راو اولی دمیل دمشم دشم لورو پختنو منمی اولی دلا مات پلار کانو بوٹو آوازو نکول منصور بس زدی کسو منمی اولی دلا نپر هر پر هر دو ایلم غر باندی راو آولی دما یا پر هر دو ایلم غر باندی راو آولی دما حسی دووخ کو سمندر باندی راو آولی دما زما پزڑا باندی کابل ورے دا مانا تور خما بلا سوالو نکول زما پزڑا باندی کابل ورے دا مانا تور خما بلا سوالو نکول مننه.